درنو لیدونکو سلام، وخت مو په خیر. پام وکړئ د نن شپې خبرې ټول کې تل مینه یوټیوب چینل څخه. د ملي اردو 310 تنه منصوبین د کومانډو او ضربتي کور څخه فارغ شول. دفاع وزارت وایي نن په کابل کې د 310 تنه د ملي اردو کومانډو ځواکونو له بنسټیزو پوځي مسلکي او پرمختللو زده کړو وروسته د ضربتي ډپارټمنټ څخه فارغ شول. د کومانډو ځانګړي ځواکونه په قلي اردو کې نن د دې اتلانو د فراغت جشن نیول شوی و. د کومانډو ځانګړو ځواکونو قلي اردو مرستیال تورن جنرال خیال نبی احمد زی وویل، لکه څنګه مو چې د ملي اردو لیکو سره په یو ځای کېدو کې د ځان څخه زړورتیا ښودلې ده، دښمن سره د جګړې په ډګر کې همداسې په کلک او زړورتیا سره مبارزه وکړئ. دې اتلانو ژمنه وکړه چې له افغانستان او افغانانو به دفاع کوي. د کورنیو چارو وزیر مسعود اندرابی په کابل کې د نننیو چاودنو د زخمیانو عیادت کړی او د پنځمې حوزې د امیر محمد زی کوچي جنازه یې پغمان ولسوالۍ کې خپل پلرني کلي ته لېږدولې ده. په ورته وخت کې د ولسمشر لومړي مرستیال امرالله صالح په کابل کې د شو چاودنو مسؤول طالبان بللي او خبرداری یې ورکړی دی چې د کوچي په ګډون به د ټولو وژل شوو سرتیرو وینو بدل واخلي. ولسمشر غنی له خپل ازبک سیال شوکت میرزیایف سره ټلیفوني خبرې کړې دي. د ارګ د معلوماتو له مخې په دې ټلیفوني مکالمه کې دواړو لورو د دواړو ښځو اړیکو د افغانستان د سولې پروسې او سیمه ییز اتصال په اړه خبرې اترې کړې دي. سرچینه کاږي چې دواړو لورو د مزار کابل او پېښور اورګاډي پټلۍ د مطالعاتو پیل په اړه هم خبرې کړي. هغه یې د مرکزي او سویلي اسیا د اتصال لپاره مهمه پروژه بللې ده. دغه راز میرزیایف افغان ځوانانو ته د نفتو او انرژي په برخه کې په ازبکستان کې د لوړو زده کړو د زمینی برابرولو ژمنه هم کړې. د ملکی هوایی چلن اداره وایي چې افغانستان کې د ټولو ستر هوایی ډګر د جوړونې سروې بشپړه کړې او لومړنی لګښت یې تر 2 میلیارد امریکایي ډالره کېږي. دغه هوایی ډګر په لوګر ولایت کې جوړیږي. د ملکی هوایی چلن ادارې ویان نعیم صالحی نن ورځ رسنیو ته ویلي دي چې دغه هوایی ډګر به د لوګر ولایت په محمد اغې ولسوالۍ کې جوړ او چارې به یې تر 2015 زیږدیز کال پورې بشپړې شي. د نوموړي په وینا د دغه هوایی ډګر جوړول 15 کاله وخت نیسي چې په یو کال کې به د 10 میلیونه مسافرو د تګ راتګ وړتیا ولري. لوګر والی عبدالقیوم رحیمی ویلي چې د دغه هوایی ډګر په جوړېدو سره به لوګر ولایت په اقتصادي، امنیتي او ټولنیزو اړخونو کې د پام وړ ارزښت خپل کړي. پاکستان د کابل او اسلام آباد ترمنځ د ترانزیټي تجارت تړون د 3 میاشتو لپاره تر هغې غځولی دی تر څو چې د دواړو هیوادونو ترمنځ نوې لوزنامه کې د وړاندیز کړل شوو بدلونونو په اړه روانې خبرې پای ته نه وي رسېدلي. کال 2010 د فبروري میاشت کې لاسلیک شوی د پاکستان او افغانستان ترمنځ د ترانزیټي سوداګرۍ د تړون موده سبا د فبروري په 11 نیټه سر ته رسیږي. د موجوده ترانزیټي تړون لاندې افغانستان کولی شي چې هغه د نړیوال تجارت لپاره د هند سره د پاکستان بندرونه او ځمکن لارې وکاروي. همداراز دا تړون پاکستان هم د منځنۍ اسیا هیوادونو سره د تجارت لپاره د افغانستان د لارې لاسرسی ولري. مطبوعات وایي د پاکستان د مرکزي کابینې غونډې ته د هیواد د تجارت وزیر رازق داود ویلي چې د کال 2010 راهیسې د 2,23,000 څخه زیات د افغان ترانزیټي تجارت کنټینرونه د 3 بلین ډالرو څخه سازمان د پاکستان د لارې وړي راوړي. دا یو دا ښایي چې 30% افغان ترانزیټي تجارت د پاکستان د لارې شوی دی. دانش وایي د امریکا طالبانو هوکړه نیمګړې وه، باید ډېر غور ورباندې وشي. د ولسمشر دویم مرستیال سرور دانش د امریکا طالبانو د دوهې هوکړه نیمګړې بللې ده او زیاته کړې ده چې پر یاده هوکړه باید له سره پوره غور وشي. دانش په افغانستان کې د سره صلیب نړیوالې کمیټې له رئیس سره په لیدنه کې ویلي چې که چیرته پر یاده هوکړه له سره غور ونه شي نو د سولې پروسه به له لا ډېر جدي ننګونو سره مخ شي. هغه دغه راز ویلي چې د امریکا تیری ادارې بیړه لرله او په شوي هوکړه کې ډېر مهم موضوعات له پامه غورځولي دي. نوموړي د خپلو خبرو پر دوام ویلي چې له اړینو موضوعاتو څخه یوه مسله دا ده چې په شوي هوکړه کې د افغانستان د راتلونکي او ثبات په اړه هیڅ تضمین وجود نه لري او دا تر ټولو مهمه مسله وه چې باید په اړه یې نړیوال ضمانتونه موجود وی. رحمانی وایي د بودیجې مسوده کې لا هم جدي ستونزې شته. ولسی جرګې نن د حکومت له لوري د 14 مالي کال لپاره د ورستول شوي بودیجې پر مسودې بحث کړی دی.
د دغه جرګې رئیس میر رحمان رحمانی ویلی چې په بودیجه کې نه یوازې سرګند بدلونونه نه تر سترګو کیږي بلکې ډیرې جدي ستونزې هم لري. هغه ویلي چې په 21م او 25م کوډونو کې په لوړه کچه پیسې اضافه شوې دي او حکومت ته پکار ده چې د دې پیسو د مصرف څرنګوالی واضح کړي. هغه دغه راز ادا کړې ده چې حکومت په پام کې لري ارګ ته د نږدې هغو کسانو د برېښنا قرضونه هم له همدې احتیاطي کوډونو څخه اجرا کړي چې د برېښنا شرکت پوره وړي دي او د ده په وینا دا په ښکاره د قانون نقص دی. په همدې حال کې د ولسي جرګې یو شمېر نورو غړو هم ویلي چې د بودیجې سند د هیواد د اقتصادي پراختیا ضمانت کوي خو په اوسنۍ مسوده کې بیا هم متوازن انکشاف ته پام نه دی شوی، نو په همدې بنسټ باید تر پوره غور وروسته نهایي او تصویب شي. طالبانو پر 15 دینی عالمانو بندیزونه لګولي دي. د طالبانو د استخباراتو کمیسیون د یو مکتوب په صادرولو سره پر مولوي فیض محمد ابوالفیض، مولوي محمد عمر خطابي او مولوي عبدالخالق آغا چې درې واړه د کندهار ولایت اوسیدونکي او اوس په پخین کې ژوند کوي بندیزونه لګولي دي. همداراز د کابل اوسیدونکي مولوي محمد یاسین فهیم او د فراه ولایت مولوي حبیب الله چې اوس په ګردی ځنګل سیمه کې اوسیږي د کابل طالب استخباراتو په بندیزونو کې شامل دي. په دې دینی عالمانو باندې په جلسو غونډو او هر هغه سیمه کې چې د طالبانو تر ولکې لاندې ده بندیز لګېدلی دی. دوی په اوس حق نه لري چې په پاکستان کې دننه هم د طالبانو په غونډو کې تقریرونه وکړي. دا عالمان په دې تورن شوي دي چې د دوی د وینا او له کبله په طالبانو کې اختلاف پیدا شوی او دې عالمانو د طالبانو ځینې کړنې تنقید کړي دي. د کوټې شورا یو غړي خبریال ویبپاڼې ته وویل چې دا هغه دینی عالمان دي چې په افغانستان کې د طالبانو پر جګړه نیوکې کوي او په مذهبي توګه ځینې طالب مشران هم تنقید کوي یاد 15 واړه دینی عالمان په سیمه ییزه کچه پیژندل شوي سیری دي او هره خبره د الله د کتاب قرآن کریم په رڼا کې کوي، خو طالب مشران وایي چې دی د دوی اختلافات رازیږوي. هغه مکتوب چې خبریال ویبپاڼې ته په لاس ورغلی ښایي په افغانستان کې دننه طالبانو ته هم هدایت پکې ورکړل شوی دی. د طالب وسلوالو په لیکو کې اوس تر بل هر وخت د ملا محمد عمر مجاهد فکر زیات غوړېدلی او د پاکستان سره اختلافات زیات شوي دي. قدرمنو کتونکو دا د دې مهال مهم خبرونه. تر بیا نورو خبرونو په پاک رب سپارم. د الله پامان.